بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه دی. قدرمندو، زه یم ستاسو ورور، ستاسو دوست، ستاسو ملګری اسدالله جاني، او تاسو ګورئ 400 KPK نیوز. قدرمندو، څنګه چې تاسو مخکې پروګرامونه کتلي دي، تاسو خوښ کړي دي، تاسو لایک کړي دي، نن بیا راغلی یم 400 بازار کې موجود یم په مردان روډ باندې. نن به د څه تپوس کوو؟ نن به د بجلی تپوس کوو چې آیا په رمضان المبارک کې ستاسو په کلي کې بجلی شته او که نشته؟ چېرته به هم نه ځئ، د 400 KPK نیوز سره به اوسه. السلام علیکم. وعلیکم سلام. نامه مو څه ده؟ مومن خان. دا کوم ځای سره تعلق ساتي؟ زه ډب بانډې سره 400 ډب بانډه. ها، ډب بانډه کې بجلی شته؟ بجلی تقریبا ګنټه وي ګنټه نی. تاسو بختور یې بیا. او خې زمونږ لیان ښه ځکه چې یو ګنټه وي او یو ګنټه نی، خو به د ژوند روټین روان دی. او روټین روان دی. ما شیشې هم لګولي، دروازې په هغې چلوم، او د شپې چې کوم دی یو پیس هم داته وي او دغه نه. په دې رمضان المبارک کې بجلی ډېره شوې ده که کمه شوې ده؟ یاره د اکثر ماښام کې او روژه ماتې پښمني کې اکثر وي، اکثر وي لکه بجلی شته، بجلی شته، لکه مطمئن یې. او لوډ شیډینګ خو شته، دا نه چې لوډ شیډینګ نشته، خو لکه ګنټه وي ګنټه نی. نو خاص کر ماښام کې او پښمني کې بجلی وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولې خفه یې جي؟ روژه ده که نو روژه کې خلک خفه وي؟ نو ستړي چې کار مرګي هغې نه پس خامخا سړی تکاوټ کار کوئ؟ زه ټیچر یم. ماشاءالله. نو ټیچر خو نه ستړی کېږي. تکاوټ وي که نه، تکاوټ وي. ښه، نامه مو څه ده؟ نامه مې اعظم جان. اعظم جان. کوم ځای سره تعلق ساتي؟ عثمان ځای. کله چې رمضان المبارک شروع شوی دی، بجلی شته که نشته؟ نه، بجلی ډېره کمه راځي، ډېره زیاته کمه. دا ولې وجه څه ده؟ نو بس یو خو حکومت دا وایي چې دغه دا موږ سره بجلی نشته که نه کمې دی، او بل ډېره زیاته ګرانه ده. د ګرانې په وجه هم کیدی شي، حد درجې ګرانه ده که نه. څنګه چې تاسو خبره وکړه، زه به اوس د پروګرام په اینډ کې ځم اکسین صاحب سره به هم ملاوېږم. د هغوی نه به د عوامو چې کومې خبرې کړې وي، د هغوی په باره کې به ترې نه هم پوښتنه کوو چې آیا عوام مطمئن کولی شي که نه شي مطمئن کولی. څنګه چې تاسو خبره وکړه چې حکومت وایي چې بجلی کمه ده، تاسو د کوم ځای نه خبره یې چې حکومت وایي بجلی کمه ده؟ موږ د هغه نه پرنټ میډیا یو الکترونیک میډیا نه وایو که پرنټ میډیا الکترونیک نه سوشل میډیا نه چې دا وایي چې موږ سره بجلی کمه او موږ باغ نه ورکو چې څونه موږ سره وي. او یو مشر را سره ولاړ دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نامه مو څه ده؟ نامه مې احمد جان ده، د اګرې اوسېدونکی یم، سردریاب اګرې. سردریاب اګرې. او جی پرون بله ورځ زما د بجلی دا شکایت دی چې زما د کوره بل به راتلو 35,000 نه واله تر 58,000 پورې راغلی. ستاسو په څه چلول؟ ما پکې ایس چل نو، صرف یو ایسی به هغه هم دغه واله ایسی و. پخلی به هم نه کوو په هیټرو؟ نه جی، دغه به هم نه کوو. او چرې په دې زندګۍ کې ما دغه نه دی کړی، نه مې کونډه چولې او نه مې غلا کړې. اخره کې بیا هغه زوی مې انجینر دی، الکتریک انجینر یې کړی، ګل محمد صاحب سره په دې میټرو هم کار کړی. هغه چې کوم دی نو هغه وایي یاره دا بجلی دا نه راځي، نو داسې چل دی چې زه به خپله بجلی بیله کړم. مې زه صحیح شو، هغه میټر راویستو، هغه بیا اسلام آباد کې جاب باندې و. چې جاب باندې و هغه چې کوم دی نو میټر ځوړن نه کو، هغې پسې یو 3 میاشتې پسه 45,000 روپۍ بل لاغو، میټر کور پروت و، ځوړن کړی مم نه دی. ولې که غیب والا مو کتلی وي؟ هغه چې کله میټر لیډر راغو مې هلکه داسې دي وایي د میټر وایي موږ ته پته نه لګېده، میټر کور پروت و. هغې نه وروسته چې کوم دی نو بیا زه لاړم ګلبیلې سب ډویژن ته پېښور ته، او هغې ته مې خپل شکایت دغه کو، هغې یو درخواست ولیکلو او وایي دې کې 10,000 روپۍ جمع کړه. بس څه کې؟ په دغې میټر کې چې کوم کور پروت و لګېدلی نو کور پروت دی، خبره خو واوره. نه، او نورې پاتې شوې، وایي یو درخواست درته لیکو او ته لاړ شه آرو دفتر ته. آرو دفتر ته لاړم، هلته چې هغې ووایي وایي ټیکسیان صاحب له ورشه، هغه ته مې ټول کیس مخکې کو، هغه وایي دا نه یونټ یې ما تا ته معاف کړې، د بله میاشت کې به درپسې دا بل ختم شي، مې زه دا میټر هم جمع کوم، زما نه دی په کار ځکه چې کور پروت دی.
هغه ورپسې وای دې میاشت کې ونه شو وای دې بله کې به وشي نور دی خو ارو دفتر کې چې کم کسان هغه بیا هغه میاشت کې مونږ شو بله کې دسمبر نه مخکې چې ورغم نومبر اخره کې وای حکومت دا اعلان کړی چې دا پیسې به جمع کړي مې یاله ګړه دي خي او کبد ها مې میټر دا دي ظالمانو ولی را باندې لګا کوي هغه بیا چې ګم دی نو بیا وای دا به جمع کړي بس زه تر اوسه پورې سارم بله ورځ ما 37,000 روپۍ اوچ پوچ دا جمع کې میټر رانال ته واغشتو مې زما میټر نه پکا مې لیکلې راکوي لیکلې نه درکو جمع مکړې او میټر مو ورکو او میټر هم ورکو 2000 روپۍ د میټر او تقریبا 52-53,000 روپۍ د بیلونو او ورپسې زما خرچه دا مفت کلجی مانتله اوس اعلی چارواکي سولر سیستم کوي اوس اعلی چارواکي تاسو आवाज اوري سبا وای دا ګیله خو تاسو سبا دا ګوامه چې خدای له وګوره دا کم حساب کتاب هم چې شروع کړي په دې وطن کې داسې خلک دي چې هغه حرام نه خوښي ولې تنګول کوي خدای له جواب ورکړي او نن دا او کسباري ور روان یا ورته ظالم مخ به لګي کنه او تباکیږي بالتا نو دغه سوچ نه کوي قسم دې د زری حساب باور کوي دا پیسې ما نه خلاړي وې غشته تاسو په سمران للکرال لګونته کې تنگسیار اله ارسه بیا الله په مې زما پر رب قسم دې چې دا اسمان ته وګورم یا الله ته وینه وګوره او د دې ظالمانو زما دغه شکایت قدرمندو څنګه چې د کاکا جان خبره تاسو اورئ اوچ په موچه 37,000 روپۍ دوی جمع کړي هغه میټر لګیدل هم نو هغه میټر وته دوی واپس هم کو کینه مخکې مې 10,000 دغه میټر جمع کړي په 2000 مې میټر راوړل هغه کې لاړې نو بالکل السلام علیکم کاکا جی جذباتي خبره الډي دوی له جذباتي پکارو چې کړي به دا خبره کنه ځکه چې ډیر زیاتې ور سره شوی میا مفرق شاه تاجر شاپکیپر فیډریشن چیرمن د بازار بابا خبرې مې اورېدې نو عوامو ته مسلې ډېرې دي او بیا د بیلې د طرف هم چې دونه ظلم خلکو سره نو واقعي خلک کوجاړي تکلیف کې دي تاسو یقین وکړئ چې زمونږ نه د جماعتونو چندې ټولې په بیلونو کې لاړې شي استاد له پیسې راجمع کو هغه په بیلونو کې لاړې شي زه حکومت نه آخر موږ دا مطالبه کوو چې کله په دې ملک کې سولر سیستم ریټ لږ کم شو او تقریبا 60-70% خلکو چې چا ډیره بجلی استعمالوله هغه ټول خلک سولر ته رالل د هغې باوجود بیا هم بجلی شتم نه او د عوامو نه زرګونه روپۍ اخر دا غریبانان خلک دي ګیس نشته بیلونه ډیر راځي بجلی نشته بیلونه ډیر راځي د هغې باوجود جرمانې او دا پولیس یې ورکړي دي په کلو کې ګرځي ځای په ځای کم خلک چې بیل ورکوي او مغه خلک رانیسي او دا د بجلی دا پیسې او دا لاسې زوم د هغې خلکو نه پوره کوي موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې ارزاني خو نشي راوستی ګراني روز تر ورځې ګراني راځي هلته هغوی وایي موږ شره دونه کړه پیسې هم دونه راکمې کړې دا هم دونه غریب سړي ته خو ریلیف میلاو نه شو غریب له ریلیف ورکې که نه غریب سړي له ریلیف ورکې اوس دا 10,000 روپۍ او 15,000 روپۍ اعلانونه یې کړي دي هغه با سره خلک ټول خلک خپلو خلکو له والي څه په خپل جیب کې واچوي د دې په ځای پکارو چې په عام مارکیټ کې د غریبانانو ته څه ارزاني راوستې وي خلکو ته ګوره چیني حکومت د روژې نه مخکې اعلان وکړو چې دې ځله به موږ د چینو سمګلینګ هم کنټرول کوو او چینی به نه ګرانېږي د هغې باوجود راشئ وګورئ چې کم مالدار خلک دي هغوی کروڑونه روپۍ په دې لشل ورځې کې په چینو کې وګټلې اخر دا حکومت څه دپاره دا دونه خلک چې په لویه سطح او بیا ایسیګان راشي په بازار کې چاپی وای دا دکانداران غلا کوي بیلو والا راشي دکاندار غلا کوي دکاندار خو ټوله ځان ته شیشې لګولي دي هغه به تا نه څه غلا وکړي غلا خو په لویه سطح خلک اربونه
او کروڑونه روپۍ غلا کوي دا خلک به څوک هغې ته غلا وایي دا خلک به څوک رانیسي موږ خو دا غواړو چې دې عوامو له څه ریلیف ورکړي ظالمانو حکومتونه راشي حکومتونه لاړ شي یو وایي زه به ارزاني راولم زه به امن راولم ملک تباہ و برباد شو روز تر ورځې عوامو په تکلیفونو کې اضافه کیږي د امن مسله وګوره تباہ و برباد ده د ګرانۍ مسله وګوره روزانه خلک د ګرانۍ د وجې د عیه عزت سپید پوش خلک د هغوی بچي او ښځې په کورونو کې سړی روټۍ غونډوي وایي د لوږې نه مرو او حکومت سره دې خبرو غم نشته موږ ته د 500,000 او د 10,000 او د شیشو فضول اعلانونه نه کوي په عام مارکیټ کې دې موږ ته بجلي او هر څه ارزان کړي موږ به بیا د دوی خبره یو خو ارزاني ده که نه یو دې داسې وکړي چې موږ له د بجلي خو راکړي که نه بجلی شتم نه بجلی شتم نه او چې کله دوی اعلان وکړي چې په روژه کې به لوډ شیډینګ نه په هغه ځل لوډ شیډینګ د هغې نه زیات دي هغه خلک څه وایي کونډۍ پرې ورخښه کوي موږ فریاد چاته وکړو آخر دا څنګه ملک دی د یوې خبرې انتظام نشي کولی دا انتظامیه څه دپاره ده دا افسران څه دپاره دي دا دونه وزیر اعلی او د هغې دا دونه سیستم د څه دپاره دی ستاسو د خبرې سیستم څه دپاره دی چې یو ملک له یو عوامو له په پیسو بجلي نشي ورکولی او الټا هغه خپل چې تا نه کم تا بجلي غټو خلکو له ورکړې ده میلیونو له دې ورکړې ده او نورو داسې غټو ادارو له هغه کمی بیشي ته د عام خلکو نه نو عام خلک خاصب تباہ و برباد شو د دې خلکو د دې عوامو په حال د الله رحم وکړي او دا کم خلک چې د قوم سره او د ملک سره د ظلم کوي خدای دې تباہ و برباد کړي ډېره زیاته مننه السلام علیکم وعلیکم السلام سټوډنټ یې آپ جاؤ ماشاءالله ښه ډیشنګ سټایل دی آپ جاؤ نامه مو څه ده جمشید خان جمشید خان د کوم ځای شیرپاو تالاشا دویم کې سبق وای بی ایس انستیزیا ماشاءالله لکه ته به بیا خلکو له نشې ورکړې انشاءالله خلک وایي د نشو نه خلک وساتئ او ته به خلکو له نشې ورکړې یاره بس موږ خو د دوی د خدمت دپاره یو که نه چې دوی ته څه تکلیف یې دا راته ووایه که نه چې کوم علاقې یې تاسو هلته بجلي شته الحمدلله زمونږ خو داسې علاقه ده چې په 24 غنټو کې 2 غنټې بجلي بل کیبل سیستم یې ولګاو په کیبل سیستم کې چې کوم واپډې والا دی هغوی ته ولاړې میټرې لګولي دي د هغې نه هغوی ته بجلي سټارټ کړې ده او کوم چې دا عام داسې غریب دی نه هغوی ته کونډه شته نه داسې سبل سیستم شته د هغې باوجود هم چې کوم غریب دی هغه ته میټر لګېدی هغه پسې 15-20 هزار بل راځي نو دغه غریب خواته نه 100 روپۍ دیاړي کوي ور ورځ دیاړي کم ځای کړي نو دا بیلونه به هغوی ته کم ځای نه ورکړي کو نور څه ځان له پیدا کړي لکه د واپډې نه زموږ دا دغه دی که نه چې عوام ټول یو دی رولز یو له دی د واپډې والا خو څه جنت نه دي راکوشي شوي چې ته ورته ولاړې میټرې سټارټ کړي دي هغه ته 2-3 کورو له بجلي ورکړې ده ته نه رشه ته د دوی نه هم کټ کړه که نه نه پکار دا دي که نه اوس یو ملګري خبره وکړه چې واپډې والا دي کوم ملازمین دي هغوی نه هم پکار دي چې حکومت ته نه بللي که نه دغه خبره صحیح ده که نه د هغوی غټې تنخواګانې هم دي بیلونه پرې 150 یونټ هغوی له د میاشتې پریم ورکوي نو هغوی هغه نه شي والی نه نور پسې دغه هغه یونټ بیا تقسیم کړي په موږ باندې د هغې بیلونه بیا موږ پسې راولي نو ولې موږ د دې پاکستان نه یو واپډې مشرانو ته به څه وایې واپډې مشران ته زما دا دغه دی چې د خدای ته وګورې دا انصاف خدای او رسول ته انصاف ټول یو کوي غریب پسې مراغس دی وژنې کو نور څه کوي څنګه چې د ملګرو سره ما خبرې وکړې د پروګرام پاینټ کې به اوس موږ ځو انشاءالله د 400 ایکسین صاحب سره به هم ملاقات کوو او د دې عوامو دا مسلې به ورته مخکې ږدو نو چرته به هم نه ځای د FM 93 ریډیو دلبر 400 سره به السلام علیکم وعلیکم سلام ابې د کوم ځای زه د ډب باندې د ډب باندې موږ د بجلي تپوس کوو که نه تاسو به خپله خبره وکړئ بیا خیر دی خو په ډب بانډه کې بجلي وي که نه بجلی ډیره نه که نه زویا څومره وي بجلی بس ګنټه بابا اوس هغه نیمه ګنټه هم نه نو د بجلی مشرانو ته څه ووایه که نو موږ خو ورته ډېر وویلم زویا را باندې بیلونه دا به ګوري هغوی تاسو به ویني او ستاسو اواز به اوري نو ورته ووایه که نه نو موږ ته دا بجلی را پرېږدي بجلی راته سمه کړي ځکه چې بجلی راته نه دغه رنګې سریګانې پرتې وي جامېګانې پرتې وي هر څه پراته لکه نو پکار دی چې دا بجلی موږ ته سمې کړي د رمضان نه د دې روژې نه مخکې بجلي وه نه وه سمه نه وه خو اوس راته ډېره نه اوس د چې روژه شروع شوه نو ډېره نه دا چې وایي په روژه کې به
ډیریږي بجلی نه نشته کمه کړه او کمه کا مسلمانی کم ده مسلمانی شته د کونډو غم نشته د نور څه غم نشته نور څه خیر زکات نشته د ګونګیانو نشته نو دا به څه کېږي نو مسلمانی دغه ده چې چا سره لاس وکړي بجلی را پرېږدي خامخا چې بجلی را پرېږدي نو موږ به هم څه وکړو که نه څه به پرې وکړو اوبهګانې ني دا هر چا غریبي داسې اردام دپاره مو بني اوبه ني نو څه به کوو دا ها موږ داسې خبرېږو که نه موږ چې کله د رمضان نه مخکې کله میډیا مو کتنه هغوی وایي چې په رمضان کې به بجلی په ډبل شي او تاسو وایي نشته نشته بجلی نشته زویه پکار دی چې دا بجلی ډیره شي او دا وي مکمل چا غریبي ده عاجزي ده او بیلونه راپسې 5 زره 10 زره راځي او ګونګا زوی مې کار نه کوي نو دا به کوم ځای نه راځي وی نو موږ نور وس نشته لکه ډېره زیاته مننه قدرمندو تاسو د دې بیا خبرې هم واورېدې دوی هم دغه خبره وکړه چې د رمضان نه مخکې بجلی ګزاره کوله او چې کله رمضان المبارک شروع شو نو بالکل نه وي ډېرې زیاته غټه ګیلې په زړه باندې وه نو د دې بیا خبرو تاسو واورېدې که مشران زموږ اواز اوري د دې بیا خبرې اورېدلې وي لږ په عوامو باندې رحم وکړه لږ پې ورحمېږه السلام علیکم وعلیکم السلام نامه دې څه ده ساجد علی ساجد علی د کوم ځای نسته نسته خو لویه نسته ده نامه تاجک مېری نسته مېره نسته تاجک ساجد دا راته ووایه چې ستاسو په کلي کې بجلی شته که نشته رمضان المبارک چې شروع شوی دی نه رمضان المبارک خو شروع شوی دی خو بجلی خو بالکل نه وي دا پېشمني په ټیم کې هم نه وي او د روژه ماتي وخت کې وي او تراویح وخت کې هم نه وي اکثر دا چې حکومت اعلان کړی شوی په افطارۍ کې او په سحرۍ کې به بجلی وي نو ولې نه وي نو دا خو زمونږ حکومت له پکار دي امین ګنډپور له پکار دي په حال چې زموږ سره وعده کړې وه نو اوس د روژه د پېشمني په وخت کې اکثر بالکل بجلی نه وي نو څنګه د پکار دي چې د لاندې طبقې نه تپوس وکړي او د بجلی باره کې دا سیستم ټیک کړي که نه سیستم درست کړي لکه څنګه چې تاسو خبره وکړه که نه چې ګنډاپور صاحب له پکار دي چې آلریډي هغوی چې کومې دعوې کړې وي چې په سحرۍ کې به هم بجلی وي او په افطارۍ کې به هم بجلی وي د بجلی رصد به موږ زیاتو په رمضان المبارک کې نو اوس تاسو وایي چې کله رمضان شروع شوی دی نو بجلی بالکل غیبه شوې ده یو ټیم هم نه وي هغوی له پکار دي چې دې باندې نوټس واخلي او هغوی تپوس وکړي د وابډې نه چې بجلی ولې نشته قدرمندو څنګه چې تاسو د عوامو خبرې واورېدې او څنګه ما تاسو ته د پروګرام په شروع کې ویلو چې زه به تاسو صاحب له بوزم یعنی اکسین صاحب به آفس کې دې وخت کې موږ موجود یو قاضي فهیم صاحب موږ سره موجود دی د دوی نه به د عوامو چې کومې خبرې دي هغه هم د دوی مخکې ږدو او د دوی رای به هم اخلو چې دوی د عوامو د دې مشکلاتو په هکله باندې موږ ته څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لجي صاحب سر ما ستاسو نامه واغشته چې قاضي فهیم صاحب موږ سره اکسین صاحب موجود دی خپل وړوکې غوندې کې انټروډکشن وکړې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ستاسو شکریا ادا کوم چې دلته کې راغلی موږ له مو ټایم راکړو دا یو ښه پیشرفت دی چې داسې میډیا والا ستاسو ملګري راځي او زموږ هم رای حاصلي د عوامو په ذهن کې مختلف خبرې که نه یا څه وسوسې نو ځکه کم از کم موږ به خپل هغه ورکو نو دا یې ذهن کې چې څه خبرې انشاءالله چا کلیر کېږي او تاسو تعارف خبره کولی نو قاضي فهیم زما نوم دی او ثوابې سره زما تعلق دی او دې پیسکو وابډه کې تقریبا زما 15 سال سروس شو او 4 سره کې و 13 کال پاتې یو شپږ میاشتې اوس بیا راغلی یو دا مې تقریبا اتمه میاشت ده د 4 سرې سټیشن باندې تاسو د ټیلرانو خبر وکړو نو دې سلسله کې ما لکه تیر مشران راغله بازار د صدران ایمه ته راګیلو کړو یاره زموږ چونکې کمرشل فیډر دی اوس چونکې اختر را روان دی او دې ورځو کې چونکې دلته کې 4 سره کې سپلو داسې اختر کې بیا د هغه ډیمانډ زیات شي ټیلرانو خلک دا کپړې جوړي نو بهرحال هغه ټیم لکه ما دا ریکویسټ وکړو هیډ کوارټر ته ایم ناستو ما سره مخامخ ما تاسو له ډیوریشن د ورځې ټیم کې سیوا کې چونکې دا کمرشل فیډر دی موسټلی ډومestic ایریا په ډېره کمه ده د بجلی ریکوایرمنټ لکه د ورځې زیاتی
نو هغه ټیم هغه کار وشو. بهرحال هغې نه بعد خو لکه دا یې څه ګیله ماته نه را رسولې، تاسو اوس دا خبره وکړه. نو بهرحال که بیا هم وي زه به یې کنفرم هم کړم. زه خو ستاسو په ترو خبر شوم او هغه ټیم ما وینا وکړه او هغه شی امپلیمنټ هم شو. ما سره دا واتساپ هم پروت دی. نو مونږ هم تاسو دا خبره وکړه، مونږ هم د ملک اوسېدونکي وو چې څه حالات په خلکو تېرېږي، مونږ هم دغسې د خپله د وابډې کنزیومران یو. نو لکه فرض که بازار کې څه غوښه چې عام خلک یې په سالي په ریټ نه په هغې مونږ الو. نه سر دغه خو جست خبره راغله. باقي مسایل خو بس ټیک شي، ملک کې شته مسایل لکه په هر ډپارټمنټ کې دي، خو لکه زما خپله دا ایمان دی لکه یوازې زما هر شیز خو لکه د اکسین په وس کې نه کنه. لږ اوس چونکې تېر کسان رال بازار د صدرانو نو لکه اوس دغه شی بهرحال زما ډایرکټ په اختیار کې نو ما ریکویسټ وکړو دا مخامخ یې ناستو لکه بهرحال خوشحاله هم شو لکه چې د اکسین صاحب زموږ دپاره په ټایم باندې وینا وکړه او هغه شی امپلیمنټ هم شو. تاسو یې کنفرم کولی هم شئ لکه ای بس دغه ریکویسټ و چې موږ ته بجلي د ورځې ټایم کې سیوا کې چونکې بازار کې زموږ کمرشل اکټیویټیز دي او کمرشل فیډر دی تقریبا آلموسټ او د بجلی ریکوایرمنټ د ورځې زیات دي. نو ما ورته هغه شی فوراً وکړو. نور بهرحال زموږ د وس نه چې څه کېږي بره ریکویسټ کوو وینا کوو انشاءالله. لکه دغسې څه خبر نه چې یاره یو سړي له داسې په څه خلک به د چوشتي وي یا لولیپاپ ورته وي هغه شی نه کوو لکه چې کوم حقیقت یې بس هغه ورته وایي. نور باقي د بجلی مسایل دي نه خو چارسده کې له کار چاته پته ده ټیک ته زموږ وابډه کې هم نو وسایلو کمې دی کیدای شي سټاف کې به هم لکه کمې به شي لکه هر سړی څه بوره نه و لکه دلته کې دا چې لاس هم ډېر زیات دي. نو باقي لوډ شیډنګ دی خو لکه یو فارموله جوړه ده چې کوم فیډر باندې سی حساب سره غلا ده سی حساب سره به ریکوري کېږي له خپل یو فارموله جوړه کړې ده. دا یې مختلف سلیبس دي دا یې ما سره پراته دي تاسو ته به وښیم. نو په هغه حساب باندې یو شیډول جوړ دی او په هر لاین باندې په هر فیډر باندې خپل خپل لوډ شیډنګ کېږي. نور بهرحال پرس که ایکسټرا لوډ شیډنګ تاسو خلک سر خلک ګیله کي نه داسې بعض ټایم کې لکه باد باران راشي هغې د وجې فالټ راشي یا بعض ټایم کې چې یو لین باندې فالټ راشي چونکې تاسو به ګورئ د مرد نوشیرا روډ باندې غني خان روډ باندې ملټیپل لاینز چې کوم دی نو په یو پول باندې راتېر شوي نه کې بیا داسې لکه فرض که فالټ په یو لاین باندې دی او ساتلی نو سره نور راغلي ته به مجبورن په ټول باندې پرمټلې ځکه چې لاینمین خو یې نه بغیر کار نشو کولی. نو بعض ټایم کې به هغه ایشوز راشي نور لکه دا یې دغه زموږ طرف نه چې راسي موږ په خلکو باندې بجلي بنده کړو هغه لکه ځکه چونکې موږ سره دغه لپاره سټاف او وسایل نه چې بجلي خلکو ته وچلو. دا بعضې خلک وایي چې دوی راغلي دي وابډې والا موږ ته چې کوم دی نو بجلي بندي نو هغې لپاره هوم ګارډ و د سټاف به ورته برابرې. څنګه چې تاسو خبره وکړه چې د موسم شوم راشي که نه موسم خراب شي ډېرو کاکاګانو ما ته دا خبره وکړه وایي چې پاڼه وخوځي نو وایي بیا 24 غنټو له بجلي نه وي دغه څه وجه ده سر؟ نو داسې لکه اوس هر یو لین چې کوم دی نو تقریبا لکه زموږ وګورئ 400 کې نه بعضې لین به پکې 30 کیلومیټر وي 40 کیلومیټر وي 50 کیلومیټر وي. نو اوس ګوره بعضې ځای کې داسې دی چې اوس یو لاین دی هغه دې ځای نه تېر شوی دی پله چېرته د خیشکو ته یا د ماجوګي ته ورغلی دی یا د لرې علاقې تاسو له مثال درکړم نو کیدای شي دې ځای کې پاڼه خوځېدلي اول ته کې غټ زول راغلي نو سا خو چې کوم ځای کې لاین چې کوم دی نو بس که څانګه ورسره ولګېده هغه به اټومیټیکلي ټریپ کېږي. دغه خبره هم ټیک شوه زه دغه خو به مطمئن شي عوام به مطمئن شي خو ډېر خلک داسې وایي چې زول نشته باران راغی څاڅکي رالل بجلي لاړه ختمه شوه. نه هغسې خو نه خیر دی دا خو مختلف ټیکنیکل ریزنز دي که نه لږ اوس بعضې ټایم کې دا باران راغی چې د جمپره کټ شوه یا بعضې ټایم کې مختلف ریزن دي بعضې ټایم کې چې ډسک پنچر شي اوس ته تاسو وګورئ پول له پاسه لږ ډسک لګېدلی دی انسولیټر ټایپ تاسو به کتلي یا تور شانتې کپ په شانتې لګېدلي نو بعضې ټایم کې هغه چې کوم دی پنچر شي نو هغه اوس د لاندې نه اړو ښکاري نه لکه اوس زما لینمین ګرځي او په لاین باندې پټرولینګ کوي اوس د دې ځای نه اړو ښکاري نه چې ته بره نه کریک شوی دی بس اوس هغې کار پرېښود هغې سره لاین ټریپ کېږي تاسو وګورئ لکه ډېر اوږد لین 20 کیلومیټر 30 کیلومیټر هغې بیا ټریسنګ کې ګرځېدو کې خامخا ټایم لګي نو دغسې قسم ریزن هم کېدای شي. دغه خبره هم ده بل لکه د دې چېرته څه لار بله نه راوځي چې لکه دا څنګه بار ملکونو کې وي نو بس تاسو وګورئ بار ملک د دې ځای خامخا اوس انفراسټرکچر کې فرق شته که نه بار ملک کې ټول تاسو وګورئ انډرګراونډ سیسټم دی الریډي انفراسټرکچر ډیولپ دی نو بهرحال دا شی که موږ دلته امپلیمنټ کوو نو دا خو ډېر غټ انویسټمنټ غواړي او ټایم به پرې هم ډېر لګي او هغسې موږ سره لکه
سټاف یا ټیکنیکل لغوم نشته کنه سکیلز هم نشته بیا به ټیکنیکل کسان هغه څه پکاري چې سیستم پر اسکه تاسو د بار ملک په شان دی انډرګراوند ته کنورټ شي یا هغه سیستم ته کنورټ شي څنګه چې بار بس څنګه کارډ والا سیستم بس میټر کې پیسې ورواچو چا پیسې ختم شي اتوماتیکلی بس بجلی بند شي نو فلحال اوس ورو خو د سیستم روان کړی دا 3 فیز میټر یا زموږ انلاین شو تاسو کې دي شي اوریدلې می دا چې کوم پلازو ته لګیدلې دي کارخانو ته ورپسې بیا ډومېسټک هم ورو دې طرف ته روان دي ان شاء الله نو هوپفولي وخت سره به ان شاء الله پایم صاحب تاسو څنګه خبره وکړه کنه چې موږ سره چې په کوم علاقه باندې څومره موږ ته آمدني راځي او څومره غلا شروع ده دغه خبره مطلب دا وکنه چې لکه لړۍ غلا شروع ده نو ډیر خلک دغه ګیلې کوي نو دلته کې دا خبره تاسو چې کوم را مخامخ کړه نو دغه خلکو به دغه ګیلې هم ختم شي هغوی به د خپل کلي نه خبر وي چې الریډي په دې باندې غلا څومره شروع ده د دغه حوالې سره لږ غونډه خبرې کوم وکړي چې عوام ته نه خبر شي خو دا څه تاسو ته ما اوسومې ولک سات مخکې دا سره چې دی یو فارموله جوړ کړی دا ایته وی اګریګیټ ټیکنیکل اینڈ کمرشل لاس AT&C لاس وته وی نو دا څه چې کوم فیډر باندې سونه غلا کیږي او سونه په پیسې جمع کیږي لکه ریکوري به کیږي دا کمباین رایوزې کې نه یو فارموله جوړ کړی د خو دی وخت تاسو ته کوي منو ټایم په لګي اګریګیټ ټیکنیکل اینڈ کمرشل لاس ایته وی پرسنټیج کې کیلکولیټ کیږي نو هغه چې سونه کمی په یو فیډر باندې هغه شی هغه AT&C لاس نو هغه حساب سره بیا بجلی زیاتی نو دې مختلف سلیبس جوړ کړي نو پرس کا یو فیډر دی باندې 20% پورې اګریګیټ ټیکنیکل اینڈ کمرشل لاس AT&C لاس نه باندې زیرو لوډ شیډینګ دی یو فیډر باندې 20 نه 30 پورې دی هغه بیا 6 اورز دی 30 نه 40 پورې 7 اورز دی 40 نه 60 پورې 12 اورز دی دا به تاسو سره خې دوه شیرم کوم لک سات پس هم دغه شډول تاسو رګریډ نم کنفرم کولی شي دغه شی چلیږي دا مو سره د هر یو فیډر ډیټا پرتره چې سونه په اګریګیټ ټیکنیکل اینڈ کمرشل لاس ته نو دغه شډول به باقاعده چلیږي نور دین علاوه تاسو مخبل مجبورې بیان کې که فرض کچته طوفان نه شي یا د غره شي اخو یا مجبوری شي خامخه وای ته بیا چې تاسو خبره وکړه لکه بجلی شته په ملک کې خو خلک پیسې نه جمع کوي دغه وجه نه لوډ شیډینګ دی بس دغه ورته ویلی شي کنه لکه اوس تاسو زه چې اوس کوم دی کې اوسېږم پېښور کې نو هلته لکه 100% ریکوري ده هلته بالکل زیرو لوډ شیډینګ دی 24 غنټې بجلي ده 400 کې بیا داسې ده چې اوس لکه اوس فیډر باندې لاسز دي باندې 50% دي 40 دي 80 پکې هم شته 90 پکې هم شته ایون هري چند علاقو لکه اکثر خلک ګیلې کوي که نه عوام ګیلې کوي پښتانه لکه اوس مشران داسې دي که نه چې هغوی دغه خبره کوي ساده پښتو کې هغوی دا خبره کوي چې په پنجاب کې بجلي نه ځي او په سرحد کې ځي KPK کې ځي نو دې ځای کې به دا خبره زه هغوی ته وړاندې کړم چې بجلي شته خو چې بل جمع کېږي نو بجلي به درکوو که بل نه جمع کېږي بجلي به رانه نه وینه خو به خامخا لکه مجبوري شي که نه لکه چې اوس یو مثال زموږ لکه دکاندارانو که نه چې دکاندار ته پیسې نه جمع کړي نو اټومیټیکلی سودا ور باندې بیا بندېږي که نه بل ستاسو د میډیا او سیاست سره عوامو ته پیغام ورکوو تاسو ته هم ورکړي لکه دی دا هر یو پکار دی چې علاقې مشران دي ناظمان دي کونسلان دي نمائندگان دي که نه لکه داسې پکاري جماعتونو کې خلک اعلانات وکړي چې وایي تاسو مهرباني وکړئ غلام دغه مه کوئ لکه فرض که چا میټر ټیمپرډ دی یا کونډا چولې دا دې لرې کړي او اټومیټیکلی بس چې دا هر یو سړی خپل ټیک شي او دا غلا بند شي دا فیډر به اټومیټیکلی پوزیشن ټیکېږي هغې حساب سره به لوډ شیډینګ کمیږي سر څنګه چې تاسو خبره وکړه که نه لکه تاسو ټیمپل دی که نه دا په پښتو کې ووایي چې دا ساده پښتانه پې هم پوه شي ټیمپرډ خو مطلب دا چې لکه دا پکې ټیمپرینګ کړی چړلی میټر دی سلو کړی دی که نه نو چې دا سیونه کم شي بجلي غلا کم شي اټومیټیکلی به لوډ شیډینګ چې کوم دی نو کم شي اوس لکه پنجاب خبره تاسو وکړه نو پنجاب کې دغه شی کم دی که نه داسې ایون KPK کې هم که تاسو وګورئ لکه اوس پېښور تاسو وګورئ صدر بازار وګورئ د یونیورسټي روډ وګورئ داسې نور هیتاباد وګورئ نه هلته لکه غلا نشته هلته 24 غنټې بجلي ده داسې بیا رورل علاقو کې چې تاسو وګورئ لکه ایون زه چا ستدي مثال به درکړم په بیا پېښور طرف ته چې کوم رورل علاقې د ورمړو ایون دا ګل بیله ناګومان دې طرفونو ته غلا ده نه هغې حساب سره لوډ شیډینګ هم زیات دی بالکل سر ستاسو په خبره باندې زه هم پوه شوم اورېدونکي به پې هم پوهېږي کتونکي به پې هم پوهېږي قاضي فهیم صاحب ډېره زیاته مننه چې تاسو موږ له ټایم راکړو اخره کې څنګه چې تاسو عوامو ته یو خبره وکړه که نه چې لکه د غلا او د ټیمپل د دې نه ځان وساتئ نو بجلي به اټومیټیکلی زیاته شي که داسې څه ښکلې خبره وي د 400 عوام تاسو اوري نو بس زموږ عوامو ته دا درخواست دی 400 عوام خو ماشاءالله زموږ خو د دلته اوس د دویم پیریډ دی زما نو خو پښتانه خلک دی خو مینه نه خلک دی
نو الله دې ولا قدر عزت وکړي دلته راشي موږ هم ښه عزت راکړي او بد دا ورته درخواست دی ورته ما الریډي وکړو چې رب تاسو جوماتونو کې اعلانات وکړي هر سړی د واپډې والا سره تعاون وکړي زموږ هم مجبورۍ دي لکه سټاف موږ سره انتهایي شارټیج دی هلته کې نو هر یو ځای ته یا هر یو دغه ته لکه موږ ته ځان رسول لکه ګراني نو دا مشران چې کوم دي د علاقې پلې ول داسې د بازار د صدران دي جوماتونو کې چې کوم امامان دي ډېرې خلکو ته اعلانات وکړي جمعې خطبو کې دې ورته دا هغو کې چې یار د بجلۍ رغلا اجتناب کوي انشاءالله دا چې ورو ورو کمیږي موږ هم خپل کوشش کوو لکه موږ هم لګیا یو ډیلي بیسې باندې اف آی آر کو کونډې کوو پولیس دغه را سره خو لکه دا چې هر سړی خپل هم ځان ټیک کړي یوازې په واپډې والا یا پولیس والا زبردستي لګه سبا خلکو هم خپل دغه کول غواړي که نه امپرومنټ ځان کې راوستل غواړي یا نو چې دا سیمه خلک هم د صنعت ځان ټیک کړي موږ هم پکار دي ځکه موږ کې کوم څوک لږې ډېرې خامې دي پکار چې موږ خپل یا ختمې کړو نو انشاءالله دا سیستم به بیا بهترۍ طرف ته روان شي ډېره زیاته مننه قدرمندو پروګرام به هم په دې ځای باندې راټولوم دا موږ سره قاضي فهیم صاحب چې په چارسده کې اکسین دی د واپډې اکسین دی نو د دوی خبرې به هم تاسو اورېدلې وي او امید لرم چې تاسو به مطمئن شوي هم یې د کومو عوامو چې ګیلې وي هغوی به لږ غونته کې تسلي شوي وي چې د صاحب خبرو سره به هغوی ته دا پته لګېدلې وي چې آیا دا مسله د کوم ځای نه را روانه ده قدرمندو انشاءالله یو نوی پروګرام سره به بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم تر د هغې ټیمه غواړم اجازت هر ځای کې چې ښاد آباد بریالي اوسئ ما یعنې اسدالله جاني اکسین صاحب قاضي فهیم صاحب په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد ساتئ امید د خپل ښکلي او ښایسته رب نه لرئ چې زموږ په دعاګانو کې به تل تاسو موجود یې او پرېږدم مو په دې دعا سره چې په ډېر بخونکي رب ذوالجلال مسپارم او السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته